تازه خبر د پاکستان حکومت د چمن پرلتکونکو غوښتنې ومنلې. د سپین بولدک دروازه لس میاشتې پس خلاصه شوه. پاکستاني حکومت د چمن خلکو ته تسلیم شو. د چمن پرلتوالو د تیر په څیر د سپین بولدک او چمن ترمنځ دروازه پرانیستل شوه. دا چې په دې اړه وروستي مهم معلومات څه دي؟ دا دروازه په کوم شرط خلاصه شوې؟ آیا په تذکره خلک تګ راتګ کولی شي او که نه؟ بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د چمن پرلتوالو وایي چې د سپین بولدک چمن دروازه د تیر په څیر د تګ راتګ پر وړاندې پرانیستل شوه. پرلتوالو نن وویل چې پر دغه لاره د پاکستان د حکومت له لوري د پاسپورټ د حتمي کېدو په غبرګون شاوخوا لس میاشتې اعتراضونه وکړل. د پاکستان حکومت د 1402 کال د تلې په میاشت کې د پاکستان حکومت له لوري د سپین بولدک چمن پر دروازه د پاسپورټ په وسیله د تګ راتګ د حتمي کېدو پریکړه وکړه. د سویلي پښتونخوا چمن زرګونو سوداګرو، ځایي اوسیدونکو او ځایي سیاسي ګوندونو د پاکستان د دغې پریکړې په غبرګون پرلت واهه. په دې موده کې د پاکستان حکومت څو ځله د پرلت د پای ته رسولو په موخه پر پرلتوالو بریدونه وکړل. د پاکستان د حکومت له لوري پر پرلتوالو د برید په پایلو کې یو شمیر پرلتوال بندیان، یو کس مړ او لسګونه ټپیان هم شول. نن یکشنبه بیا د پرلت د مرکزي کمیټې بندي غړي له بنده خوشي شول. د چمن پرلت ویان صادق خان اڅکزی چې له شاوخوا دوه میاشتني بند وروسته نن راخوشي شوی وایي، موږ ژمنه کړې وه چې د چمن د اوسیدونکو او د پرلتوالو ټولې غوښتنې حل کوو او نن مو هغه ژمنې پوره کړې. نوموړی وایي چې تر دې وروسته دا لاره به د سپین بولدک او چمن د اوسیدونکو پر مخ نه بندېږي. د یادو کسانو له خوشي کېدو سره سم پرلتوالو اعلان وکړ چې سر له نن ورځې د سپین بولدک چمن دروازه له پاسپورټ او ویزې پرته د پخوا په شان پر تذکره او شناختي کارت د مسافرو پر مخ خلاصه شوه. قبایلي مشر ملک عنایت الله کاسی وایي، ستاسو چې څه خواري وي، ستاسو چې څه غوښتنې وي، هغه سلسله نه ومنل شوې. له دې وروسته به د چمن په اړه هره مشوره د چمن د لغړیانو سره کیږي. له نن وروسته ستاسو تګ راتګ په تذکره او شناختي کارت باندې کیږي. هغه ځوانان چې شناختي کارډونه نه لري، د هغوی لپاره به ژر تر ژره شناختي کارډونه ورکړل شي. خو د یادونې ده چې تر اوسه د پاکستان د حکومت له لوري د یادې دروازې د خلاصېدو په اړه په رسمي ډول څه نه دي ویل شوي. پر ډیورنډ کرښه د سپین بولدک چمن دروازه د افغانستان او پاکستان ترمنځ یو له مهمو سوداګریزو لارو څخه ده، چې پر دغه سوداګریزه لاره باندې څو ځله د تیر جمهوري نظام او د طالبانو د واکمنۍ پر مهال هم د دواړو هیوادونو ترمنځ وسلوالې نښتې هم شوي دي. تر اوسه د کندهار سیمه ییزو چارواکو په رسمي ډول د دغې دروازې د خلاصولو په اړه خپل دریز نه دی په ډاګه کړی.